دا منظور پښتون مینوالو ته بد خبر د افغان نیوز قدرمن لیدونکو په مکړی د نن ورځې تازه او مهم خبر ته د راولپنډۍ اډیالۍ زندان ته د منظور پښتون استول کېدل د اسلام آباد د ترهګرۍ ضد محکمې د پښتون ژغورنې غورځنګ پی ټی ایم مشر منظور پښتون د پلټنو لپاره د راولپنډۍ اډیالۍ زندان ته استولی دی د پښتون وکیلانو ایمیل مندوخیل او مصدق خټک د ازادي راډیو مشال څنګ ته وویل چې محکمې هغه د دسمبر پر 14مه تر اوریدنې وروسته د 14 ورځنۍ پلټنو لپاره زندان ته ولېږدوه مندوخیل زیاته کړه چې د پښتون د ضمانت لپاره اسلام آباد سترې محکمې ته درخواست ورکړې دی چې اوریدنه به یې د دسمبر پر 13مه وشي دا په داسې حال کې ده چې نوموړي د دسمبر پر 1مه په اسلام آباد کې محکمې ته تر وړاندې کېدو وروسته د 8 ورځنیو پلټنو په موخه پولیسو ته وسپارل شو د منظور پښتون وکیل مصدق خټک هغه مهال د ازادي راډیو مشال څانګې ته ویلي وو محکمې وویل چې پښتون ځکه پولیسو ته سپارلی چې نوموړي د روان کال د اګست پر 13مه له اسلام آباد سره نږدې په ترونل سیمه کې جلسې ته د وینا پر مهال د ریاست ضد خبرې کړې وې ملګرو دا زموږ چمتو شوې ویډیو که تاسو هم د ویډیو په اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې ولیکئ تر بیا ښه وخت ښې چارې We'll be right back.